د امریکای او ایران په اړیکو کې د رستنی تریخوالي اثرات د نړۍ پرنګ د پاکستان د سرو زرو په مارکیټ کې هم لیدل کیږي. د اتوار په ورځ د پیښور د اندرشیر په سراب بازار کې د تولې په سر د زرو بیا خواوشا یو نوي زره روپیا و. د سراب په تیر یو نه کې د سرو زرو بیا د تولې په سر یو لسیم سو روپیا زیاته شوې ده. د پاکستان د سرو زرو د مارکیټونو مشران ورستنی زیاتوالي ته د ایران او امریکای د ترنګلو اړیکو پترس کې ګوري. خود اندرشیر د سرو زرو د مارکیټ عمومي سکتر بختیار غوپران وایي د سرو زرو بیې د وړاندې هم ډېرې زیاتې وي او غستونکي په کمېدو دي. او فرمایشې در کوم بور تعلق دی نو څوک کټمالک خوښي څوک د عام هارونه خوښي خو هر یو ګاګدیس د کوشش کوي چې وزن کې کم نه کم راشي او بھارې ډېر زیاتي لوکې ډېرې وي او اکثر خلک نن سب ورسره آرټیفیشل هم ډېر یوز کوي ورسره چې یو سیز د زرو والی ورسره دوړ د آرټیفیشل واخلي مدې باندې خلک نن زیات وخت یې بس سمه چونکه زر بالکل د خلکو د قوت خرید نه کمپلیټ وتی دي او فیملانی راضی دار چې ارمانی او دغه چې ډېر نخه نخه شي وانه خو چونکه بس وسینین ور وبس راشي. په 3 جنوري یعنی د 3 جمعې په ورځ د سرو زرو په بیو کې په نړیوال مارکیټ کې د اونس په سر بیا یو کم ډیرش ډالر ناڅاپي اضافه شو. په پاتیر یو کال کې د پاکستان د سرو زرو په مارکیټ کې د تولې بیا 3000 روپے یعنی 200 یو کم او یا ډالر اوچته شوې ده. د سرو زرو یو کاریګر اشفاق احمد وایي مخکې چې کم کارونو لکه دوم په دې سیزن کې خاص کار کنه دا جمی سیزن کې وځم ډیر زیات کارونو ودونه پکې وړي زیات او کارونو ډیرو موږ لکه د شپې هم کار کوو دروازه هم کار کوو 70000 65000 بچلې ده پاره کوم خلکو کار کو خو چرې 70 نمبر شروع لکه بیا چې کم دي زمو پر روزګارونو ډیر زیات غټ سر پروت دی لکه زمو خپل هم چې کم دي نو دکان خرچې لري د کور خرچې لري د ګرانې د وجه چې کم دي سم نشو کول زمو خپل خرچې هم نه پوره کیږي. صرافان او د سرو زرو سوداګران وایي د ایران او امریکای د موجوده ترنګلو اړیکو په ترڅ کې دایر سرګندېږي چې د سرو زرو بیا په روان ورځو کې نور هم زیات شي او د دې ویرې لوجه ډیر سرمایه لګونکي د مارکیټ نه سز رخلي دی وایي دا هم د سرو زرو د بیو د زیاتوالي سبب ګرځي. د خپل همکار هاشم علي سره حمید الله وی ویډیو نیوز په خبرو.